خاصه ته اقبال مومند تاسو ټولو ته اجازه ده کنه؟ بالکل. اقبال مومند چې کوم ډی ایس پی بیا شهید کړی شوال لري هغه نو به تاسو ټول خبرې ماشاءالله هغه یو نظم لیکلی دی او کوشش کوم به ترنم کې درته مساس به خوښ شي اسا ده تاته ډالۍ خاص سپیشل وای چې زما د زړه د کوټې ور نه وهي زما د زړه د کوټي ورن وهي خیال دې اوس ناراضي چکر نه وهي خیال دې اوس ناراضي چکر نه وهي ابو وی شیخ صاحب وی دها دسو سر استاد شسړې دها دسو سر استاد شسړې کوم میوا د چین مرن وهي خیال دی اوس ناراضی چکر نہ وهي پقد قامت کی د جانان غند دے پقد قامت کی د جانان غند دے یو کرما سره ټول وای پقد قامت کی د جانان غند دے پقد قامت کی د جانان غند دے دا سړے پوی کړه چې نختر نه وهي دا سړے پوی کړه چې نختر نه وهي خیال دی اوس نه راضی چکر نه وهي او ابراهيم صاحب دبل تا تړلې ښا وای دا هغه دواسترګې او سلمینان دهغه دواسترګي او سلمینان دهغه دواسترګي او سلمینان دهغه دواسترګي او سلمینان په یو نظر خو بلخ کرنه وهي خیال دې سنه راضي چکر نه وهي او شو شیب صاحب کسا سو اجازت ہے قاری صاحب تبہ اڑا لے گا قاری صاحب تبہ اڑا لے گا منگا نا قاری صاحب تاس تو ڈالے دیکھا آگا تو وہ چی آگا تو آیا پیغمبر امنا آگا تو آیا پیغمبر امنا تلے دی امن تا دشر نہ وہی خیال دی اسنا راضی چکر نہ وہی زما د زڑا د کوٹے ور نہ وہی خیال دی اسنا راضی چکر نہ وہی او چو کہ اقبال منصب لکھا لے جو شیر خوب بس کپ کو ما خپل بتا شیخ پکې بیا دا او شیر شیخ ته بیا ډالې شزا زره شیخ شیخانو د پر سپیشل لے اقبال مومن صاحب لیکل نو خامخ غټه فلسفه ده پکې شیخ ک د خپل بیان دلیل نه لري شیخ ک د خپل بیان دلیل نه لري چغې د هسي په منبر نه وي دا یو تر بیا وایو ښا یو تر بیا فهم ته کنه شیخ ک د خپل بیان دلیل نہ لری شیخ کا دخپل بیان دلیل نہ لری چغے دہا سے پمیمبر نہ وہی خیال دی اس نہ راضی چکر نہ وہی اب بس آخر ہے شعر اقبال ڈیرے تجربے میں اوشوے اقبال ڈیرے تجربے میں اوشوے اقبال ڈیری تجربے نوشوے اقبال ڈیری تجربے نوشوے نرمو د خلق پا باور نہ وہی خیال دی اس نہ راضی چکر نہ وہی زما د زڑا د کوٹے ور نہ وہی خیال دی اس نہ راضی چکر نہ وہی یلا دخول شو زبردست